یم د کمال سړی پر ارزایم سیال سړی خوش زما په ژوند نه دی وګورا چغال سړی وګورا چغال سړی د محترم حاجی صاحبانو دپاره دغه یوه کته غنې کړم د بادورۍ ژوندون کړمه د سیالۍ ژوندون کړی مې په ژوند نه دی هېڅ د بې ننګۍ ژوندون ځواني او ستا حسن مرغوندي صفا حسن اوس ته چا پروا نه کړې داسې بې پروا حسن داسې بې پروا حسن ته مطلب یاران څکړو ته مطلب دوستان څکړو چې بیره د سر کوي موږ هغه کسان څه کړو موږ هغه کسان څه کړو سید متین آغا او طارق کاکړ فرمایشت زچی کلمل سما توری جامې واغونځه زچی کلمل سما توری جامې واغونځه راس پسل گو سلگو آخری دیدن وی راس پسل گو سلگو آخری دیدن وی زچی کلمل سما توری جامې واغونځه زچی کلمل سما توری جامې واغونځه راسپ سلگو سلگو آخری دیدن وی راسپ سلگو سلگو آخری دیدن وی چا پروانه کې تاسو
وخبرازی چی غاش ده زهر و بشامر نلری منصور بگرزی مستانا مولا بدار نلری منصور بگرزی مستانا مولا بدار نلری وخبرازی نری نری واورا وریجی سکارا بلیجی دن غری غاڑی لراشا نری نری واورا وریجی